دا ما سره سیستولیک بلډ پریشر شو دا ساوند به شروع وي ټک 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 دا ساوند به شروع وي ساوند چې په کم ځای باندې اپ شو اب دویم بلډ پریشر دیٹ از ډایسټولیک بلډ پریشر دیٹ از ډایسټولیک بلډ پریشر چې ساوند د کم ځای نه شروع کیږي سیستولیک او چې ساوند په کم ځای باندې ختم شي ډایسټولیک بلډ پریشر از اٹ کلیئر از اٹ کلیئر what is blood pressure the force of blood against the walls of the arteries yeah when blood flows in the arteries it's create a pressure that pressure is known as the blood pressure अगर मशीन वो मशीन जिस पर हम ब्लड प्रेशर को मेजर कर सकते हैं उसको हम कहते हैं स्पिग्मोमोनोमीटर ब्लड प्रेशर मेजर करने के लिए बेहद सारा का खाना उस उर्दू की हुई बेहद सारा बिल्कुल रिलैक्स सर इसके पीछे म्यूजिक होगा हाँ म्यूजिक भाई इसम खबर है बकिनी या सिदी बे पुख्तो की खदी ब्लड प्रेशर چې کم ماشين د بارا مونږ مېر کو کم ماشين باندې مونږه مېر کو هغه ماشين ته ویل شي سپیګمو مونومیټر پس سپیګمو مونومیټر کې دې ته څه ویل شي دې ته څه ویل شي ریکارډر دې څه ویل شي ریکارډر او دې څه ویل شي دې څه ویل شي خدا کب بس دا کم یو بون نتاو ما هیومرس بون کی چې کب تو کما قبل بس په پم باندې ایر ور کما ما سر با کم یو آرټری بلاک شي بریکیل آرټری بلاک شي بلاک بشي ان سټیټوسکوپ په بریکیل آرټری باندې کېدم ان سټیټوسکوپ په بریکیل آرټری باندې کېدم او ساوند به ډیټیک کوم چې کله ایر وباسم ساوند به داغه چې کوم دی بلډ فلوینګ شروع شي چې بلډ کله په بریکیل آرټری باندې راشي ساوند به ډیټیک کوم هغه ساوند ټاک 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 به شروع کوم ځای باندې چې ساوند کله اف شو کوم ځای کې ساوند کله اف دیٹ از ډایسټولیک پریشر دیٹ از ډایسټولیک پریشر دیٹ از ډایسټولیک پریشر نو زما په خیال بلډ پریشر به تاسو مېر کړئ the force of the blood against the walls of ما سره آرټری ده کنه آرټری سره ده کنه